قدر منو لیدونکو تود موسم په را رسیدو دی او له هغه سره به په ځینو سیمو کې انتاني ناروغۍ هم مخ په ډېرېدو شي. له دغه راز ناروغۍ څخه یوه هم د ملاریا ناروغۍ ده چې په افغانستان کې هم ډېره زیاته لیدل کېږي. څېړونکي اوس د ملاریا د یو ډول واکسین په ازمویښت بوختي چې کولی شي د دغه مرض په کنټرول او ان محوه کولو کې ګټور واوسي. د ملاریا د مخنیوي او درملنې په هکله به د خپرونې د میلمه د داخله ناروغیو ډاکټر میرعلي سادات صاحب سره خبرو ته کینو چې همدغه اوس د فلوریدا ایالت له فورت مایرز ښار څخه موږ سره میلمه شوی دی. ستړي مشی ډاکټر صاحب، مننه چې موږ سره مل یاست. لومړی که پر نویو څېړنو وغږیږو، ساینس پوهان د ملاریا په واکسین کار کوي، تاسو دغه واکسین ته څومره هیله من یاست؟ آیا داسې ورځ به راشي چې د ملاریا په وړاندې معافیت حاصل شي؟ مننه خسته خوره د ټولو نه وړاندې تاسو ته او د آشنا تلویزیون محترم لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. ودان سي ملاریا چې د ډیرو پخوانو زمانو راهیسې انسانان د دې نوم سره آشنا دي، تر اوسه پورې یوه جدي صحي ستونزه ده او ساینسدانان هم کوشش کوي چې د دې صحي ستونزې لپاره د حل لارې پیدا کړي. په دې کې د دې د حشراتو ضد دواګانې او د ملاریا د پرازیت ضد دواګانې شامل دي. په تل اخره ساینسدانان کوشش کوي چې د پر واکسین ایجاد کړي. د دې واکسین تر یو اندازې پورې په دې باندې کار شوی دی، یو نوو واکسین ورته پیدا شوی هم دی، خو دا تر اوسه پورې د تحقیق لاندې دی او د عام استعمال لپاره نه دی ارزه شوی. او د دې کال په اخر کې به د نړیوال صحي سازمان تصمیم ونیسي چې آیا دا واکسین د عام استعمال لپاره وړاندې کیو کنه. بله، نو د دې ناروغۍ ملاریا سبب څه شی دی؟ ولې د افغانستان په شان هیوادونو کې دا ناروغي ډیره لیدل کیږي؟ ملاریا یو انتانی ناروغي ده، یو ډول پرازیت په واسطه منځ ته راځي او دغه پرازیت بیا د یو خاص میاشي په واسطه انسانانو ته انتقالیږي. کله چې انسانانو ته انتقال شي، اول ځیګر او بیا د وینې سري حجرې د تاثیر لاندې راولي، دا غیر تخریب سبب کیږي. مریضانو کې معمولا سردردي پیدا کیږي یا ولکه کسالتي ځندردي او استفراغ دلبدي بیا وروسته مریضانو ته ډیره شدیده لرزه او تبه پیدا کیږي. که په وخت باندې تداوی شي ډیر فوق العاده انزار لري او که تداوی نشي دغه مریضان د دوی ګردي د دوی سږي او حتی د دوی دماغ د تاثیر لاندې راولي. مریضانو کې د اختلاجات او د کوما او بل اخر د مرګ سبب کیږي. د امریکا په څیر پرمختللو هیوادونو ته چې وکتل شي، د ملاریا په شان مرضونه پکې بیخي کم لیدل کیږي. څه کارونه پکې شوي؟ ریښتیا خبر ده، په پرمختللو هیوادونو کې د ملاریا اندازه تر صفر راښکته شوې ده او د دې لوی دلیل دا دی چې دلته ډېر قوي صحي سیستمونه موجود دي او هغوی د دې لپاره پراخ کمپاینونه په کار اچولي دي. د خلکو عامه پوهاوي سطحه ډېره لوړه ده، هغوی د حکومت ټولو رهنماو ته ډېر ښه غوږ دي او په جدي ډول عمل کوي. دلته کانالایزیشن ډېر مخې ته تللی دی، کتل اوبو ډنډونه نشته دی، د ناپاک اوبو ویالې سرونه پټ دي کوي، هماغه په منظم ډول دوا پاشي کېږي. د ټول نه مهم شی دا ده چې کورونو سیستم دلته ډېر معیاري دی، ټول د تهوی مرکزي سیستم لري، خلک په آزاد محیط کې خوب نه کوي. او بل دا چې د خلکو لاسرسی صحي مرکزونو ته اسانه او چټک دی. بله ډاکټر صاحب، کله لیدل کېږي چې ملاریا ناروغي د ځانګړو درملو په وړاندې ځواب نه ورکوي یا په عامه اصطلاح په بدو اوړي، د دې دلیل څه دی؟ د ملاریا د پرازیت یا د نورو بکتریاو مقاومت معمولا هغه وخت رامنځته کیږي چې کله یو ناروغ ته دوا توصیه شي او هغه خپله دوا د مکمل مودې لپاره ونه خوري. چې نه یوازې دا چې میکروب د منځ نه ځي، بلکې دغه میکروب د دوا په مقابل کې د وخت تیرېدو مقاومت پیدا کوي او بیا پنده کې بیا د دوا په دې تاثیر نه کوي. بل دا چې مریضان ډیر ناوخته ډاکټر ته مراجعه کوي، په دې وخت کې مرض ډیر پیشرفته وي او ډیر د بدن اعضای د تاثیر لاندې راوځي او نتیجه نه ورکوي. کله کله د مرض وخیم شکل چې فلسیپارم نومیږي هغه د یو ورستنی پښتنه او لاند ځو په افغانستان کې د اوړي موسم پر رسیدو دی. خلک د دې لپاره چې په ملیا اخته نشي، باید څه مهم ټکي په نظر کې ونیسي؟ رښتیا هم په افغانستان کې اوس هوا مخ په ګرمېدو ده، خصوصا په مشرقي ولایتونو کې او سهیل او سهیل لوېدیځ ولایتونو کې د ملاریا واقعه د دین وروسته زیاتیږي. ښه خبر دا ده چې خلک د دولت سره پوره همکاري ولري. دوی باید په منظم ډول خپل د خوب ځایونه دوا پاشي کړي، د شپې د خونه د جالۍ او د ملاریا ضد جالۍ یا په شخانو څخه استفاده وکړي. کله چې په دوی کې د ملاریا اراز اولن پیدا شي، ډېر وخت باندې باید دوی ډاکټر ته مراجعه وکړي او تداوی په هڅه کې شي. همدارنګه دوی باید د اوبو ډنډونه د منځه یوسي، د ناپاکو ویالو سرونه پټ کړي، خپل محیط ډېر لحاظ وساتي. مننه، ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب. کور مو ودان، زمتونه وبخښئ. خوشحاله اوسئ.